دا به کو ګریډینټ ټول کنه ګریډینټ ټول سره ته چې جوړوای شي لکه مثال کې طور پر یو نوې پیج زره خانم صحیح دی کنټرول ان یا فایل نیو صحیح دی مثال کے طور پر دا شو کې دا کې ته بیک ګراوند جوړوای شي یا بیک ګراوند د لون یو سره دا دی کنه لکه مثال د شناختیون د پر مو سره د بیک ګراوند جوړو کنه دا ور واچ اوس تصویر ور کې سټ کای چې ور کې سټ کای دا خانه در کې بل راغله کوم قسم ته تخاخي ما راغله اوکې دا صحیح نه نو کو دغه نه ها کنه دغه ګوره د بیک ګراوند بدل شو صحیح شو او د بل شي کې د بل سره بیک ګراوند جوړوای شي لکه ګوره ګریډینټ ټو دروخله صحیح دی ته خانه در کې لکه روح خپل بالکل دا بیک ګراوند سیټ کوای شي ځان ته خپل A to Z ته دا چې کوای شي صحیح شو نو باندې هم پېږي کنه د پردې مردې ځنه بیک ګراوند کې جوړي د اندخ سره جوړي ها ټول بچی کې ها دا خانه در کې دلته راشه ده سپیکټرم صحیح نه دا خانه در کې دا دغ سټایل کې غوړي دا دغ سټایل کې بشي دا ګوري مثال के तौर पर दा 10 स्टाइल के ओडी दा सही शो دا شو ورته صحیح ده داسې طریقې سره ته ټول دا کوای شي هر څه هم دغه نه کماوای زه ته وایه شي دا ګوره ځان د خپل جوړایي لکه صحیح ده دا کلر دوری دا داسې صحیح نه اوکې ټیک شو نه دا ټول بیک ګراوند جوړیږي دا کلر دی زه ته یې کمای لایټن سوره کوي ټول سوره سکرین لایټن سره بریښیان دا شو نورمال کیپیسټي کمای هنده بالکل تطبیق صحیح ده لکه زه ته یې دا وګوره زیات شو ریورس دا ریورس ट्रांसपेरेंसी बिल्कुल ट्रांसपेरेंट होने की ट्रांसपेरेंसी दे विदा दा टोल दा खबर दी हाँ टोल बच्चे पूछ भी ना बल्ले हाँ से पूछ सही ने ना यू कलर सेलेक्ट किया या टोल तो कमाई देता ही दा ओवर टोल फोरग्राउंड का ये पैटर्न का ये दा पैटर्न का वैसे सही ने कंट्रोल एन ओके دا کوم د خونه در کې بل کا ټول دا تکواشي هم د خونه در کې دا نه دا ټول چیک کا نور ها صحیح نه دا خبره وي ها روش اور پسې دا نه تر په ما کا کنه خېټالو جی نه خبرې ما کا کنه خېټې نه ها ګوره بلور ټول دی د پر اس کیږي نه لکه مثال के तौर पर शार्पन टूल बहुत है इस्तेमाल की आवाज का शार्पन का से शार्प होगा ना दा उस होता है का दा पोस्ट और बने ब्लावर का ګوره निकाडून का से दसी सही नहीं so the para dark and light and संगीत का यार तरीके से न पोस्ट द लोन दियो सभी होता है कि शार्प की न वो डबल सर भी होता ब्लर की नो लाइट एंड क्यों और नॉर्मल की बिल्कुल स्मूथी की ठीक शो خپل حالو تیر والے فایل ریوارډ نه
دا یو شو سموش ټول ګوره तेरा पाके दे उसे कबीर सही ना नई तरीके से दा शे इस्तेमाल वाशी हाँ मिसाल कतो दा घटाई सही नहीं हासिल की हाँ रिवार्ड निकले क्या गोरा ओ कदो खाना दिल के इधर सम तस्वीर और दी खपल खसूसियात ته हैं چې د پر اس की یا ته हैं ماشي شغله باندې نه شي د پر خو اصل کې د دې د پر اس کی لکه ګوره شو صحیح ده ها دې سیډونه ګوري ګاډ ور دي سره کنه یو زیګ دي ها چي دي ګوره سیډونه زیګ دي کنه اندر اخنه نو وړه کې نو د کندي سره ته ورخاخ کی پاتې نه لګي چې دا کټ شوی دی دا شی ویخته سیټ کوي وته دا صحیح دا زیات وتلی دا کوم ټیټ جګ ویخته خپل د خپل ټول سیټینګ کوي شي مثال کوم په لغه کامی ده د تای کمای سره صحیح ده ټول دار څه کوي شي صحیح ده وريانه پته نه لګيږي چې دا یا کارت شاو دی څه شاو ګورې سیډونه بالکل او ترانسپیرنټ کو ها نو دا شي د پاره د مو استعمالو ها پوي بشویو نه درغله په دغه پوښ کې باس بیا کوه خو هدي کمای زه ته دا غناو کې